الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دي جبر اسمه شوش خبر على سيد الله شي نبي كريم عليه الصلاة والسلام يوسري ولي قال أبي عبيدة بن جراح فقيادتك تقريبا دريس ومجاهدين بك تشكيل جراح درش سواران و نجد العقيلة شألت لبني غطفان دا قبلي سخلق سيدل و دي ملگر بان عدد سخت رالا تکالی پر رالا زالتو خمو سرانا و جابر سے فرمائی چی یو ملگری بر طول و رس پا یو کجور خورما تیرا ولا بیراوی دی بختان آگا چی بدیم گزارت سن که دل وی چکل دا ختم شو دی بسی منگار مانگ کو چی وش کاش یو کجور وی خوش وی پلار باندې را روان اوس موږ الله یو میار بار کې تقریبا اتل سورج دي مجاهدینو خوراک وکړو او دومره یو قوي میا و چې د هغې د دې پختۍ سره یو ملګری په اسمان سور شو نیزه و سره و د پاس سر له رسېدله نه تقریبا دیارلس مجاهدین وي د میي په ایستره کې وردننه واته بیا هم تې هغه کله و پراخه وه رسول الله ربي دا خبره هغوی وکړه هغوی ته طلب وکړې چې غوښه راسره شته وي او موږ هم راکولی شي مانه دا پاک او حلال اتم کال دی هجرت باندې یو لوی فتح چې د مکې فتح وه د رمضان مبارک په دې میاشت کې دا وشوه چې دې له ویلې شي شهر الجهاد شهر القتال. یو خو سورې قصص کې رسول الله رب العالمین دا تسلی ورکړې وه چې اې د الله نبی موسی علیه السلام تقریبا اته کاله یا لس کاله مسافر و بېرته خپل کور له راغې ته هم بېرته راځې مکې له دویم سوره یوسف کې الله ورته دا ذهن سازي وکړه چې یوسف علیه السلام د ورونو را ونیو او درې ورځې کوی کې وه بیا په هغه تکالیف پرا له آخر بېرته راغې بادشاه شو. دا ټول ورونه ورغله او دا خبره ورته وکړه چې موږ ملامت یو لا تثریب علیکم الیوم هکذا به راخلی ستاسو سره همدا مسئله کوي د جهاد اقسم او دا ټول مسائل به تشریح شو. درېمه پکې دا خبره وشوه چې دا فتح د مکې دا جګړه ولې شروع شوه. د رسول الله سره بعضې ملګري شریکانو بني خزاعه جانب مقابل بني بکر په دې منځ کې یو لس کالو پورې دا صلحه ولیکلی شوه چې مخکې درې درې نیم زره مجاهدین مسلمانان وه اوس تقریبا ټول مسلمانان لس زره پورې ورسېدل. دې بنو بکرو په دې بني خزاعه باندې حمله وکړه چې درې کسان یې شهیدان کړو بیا په حرم کې جګړه جوړه شوه تقریبا شل هلته شهیدان شو ټوټل دیرش. عمرو بن سالم الخزاعي په نامه یو شاعر هغه ویلي چې رسول الله د دې خبرې نه خبر کا هغه په شعرونو کې ویلي یا رب انی ناشد محمدا یا رب زه رسول الله نه کومک وړم د ملګرو چې په موږ یې تیرې وکړي بریدې وکړي ظلمونه وکړو په حرم کې زموږ سره جګړه وکړه. د الله نبی ویلي زه پرې پوه شوم بې خاص کړه دوی وفد ولېږو په دې منځ کې ابو سفیان خپل اجلاس او شورا را جمع کړه چې داسې صورت حال دی. پاره کې د عبد الله بن ابي سرح نه مشورې طلب شولې هغه ویل چې یو دیت ورکه ویني شو ورکولې وي قصاص لزان وړاندې کې وي دم نشو کولې وي جګړې لزان تیار کړي وي دا خو ډېر ګران نش. ابو سفیان به دا نظر پیش کې جلار شم رسول الله نه ایسه دغه وخت به وګد کوم تمدید شل کولې به واړو وي زور شه. ان تر ام حبيبې سره ملاقات شو هغه عربي سره ته ټوله کړه د رسول الله سره ملاقات شو هغه څنګه ویلې ابو بکر سره ملاقات شو اغه ولې زمانه زړه رسول الله دی عمر شپ سره ملاقات شو هغه دم کیور کړ چې زه خوشی غړی لړغله که زما سره انسانان څنګه چې د اسره میږي ودرېږي ام څو سره د جنگ کو عثمان بن عفان سره ملاقات شو په دې منځ منځ کې صہیب شپ دی عمر دی بلال دی د ولید ابو سفیان نو ډیر اوی خپه شو لري وشي تورې به پر سر شدی دا حواله وي ابو بکر چې لکه دا خو رئیس ته مشر دی گزاره کوي د نن ربی له دا خبره وکړه هغه چې دا ملګری خو دا خپه کړی نه دی وینا وی او کنه که دوی خپه شوس موږ الله خپه کیږي به الله لعنت کوي هغه ته خپه نه و. د علي شپ خو راله فاطمه زهرا له ویل چې تاسو موږ سفاره شو هغه دا کار نشي کېدل علي شپ له ویته وکا وی دا حسن دی وګی چې وړي کې ماشوم دی خو لیکن هغه ورته طریقه خو دا هغه لار چې مازیګر منځ نه روسه جمعه ته ودرېګه او یا چې د لس کارونه موږ دا نیټه ترشل کولو پوری وګدا کړه چې دا خبر وکړه رسول الله چپ شي ورته ویل هزار یو کده خو سخت راي ده به د مکه مشرکانو ته پښتنه وکړه چې صورت حال وي دا خبره وشو دا خبره وشو دا رسول الله سونه ویلې ابو بکر بالکل هغه کې سم سلام او ني د خیره عمر شپ دمکی را کړه علي شپ دا خبره وکړه خو سب د عقل باندې بالکل لوبي کړی دي درس مسله و
جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام چې کله رب العالمین ورته وحی شروع کړ ویل یا رسول الله زبر برتری مکی در عالم زمنګ الله جل جلاله سره وعده وکړ به خامخ پوره کوي ځکه رب العالمین ټول وعده یقیني وي دی خلکو چې کله رسول الله راغی نو شاور تلبیک ویل او شاره محمد رسول الله مخالفت ځکه دوه قسم زړونه دي بعضی صفا زونه و چې زمنګ الله پاګه کې بشاشت د ایمان وردنه نه کې او بعضی ګنده زونه و چې هغه سره مقابله لرو درته لکه ابو جهل نه او دیم ملګری او قران او سنت چې کله انسان مطالعه کې زیات مضمون او ترکیز پر زړه باندې لري د دې وجنه د کافرانو درنو تقریبا یو صفات الله ذکر کړی دي د مؤمنانو سوار لاس د ان بیو زونه لري صفاو مزیدار زونه دي د منافقانو ګندۍ مړه او د دې مثال د شي لکه وبنک چې بدشه کې پرته کله په یو طرف وړي کله په بل طرف یا لکه د نور سره چې کله ورېس مخې لشي او یا د شي جوش اوړي راوړي لکه یو کټو چې په جوش باندې راشي د زمونږ له ګناهونو چې کېږي دغه وجه دا چې د زړه کې معنا د تقلب دا وختلو را وختلو یا زمونږ له ګناهونو صادریږي یا د مخلوق سره تعلق یا موږ په دې مجاهده مکلف یو زمونږ د ایمان ترخی زونه چې کله مړ شي ژوند کې په قران باندې د دنیا نه په بیرغبته باندې اغه اسباب پر اول چې پیغه باندې ایمان قوی کیږي نو چا چې رسول الله اومنلو اغه اومنلو چا چې مخالفت وکړي نه یې پسند کې ودرېدل جناب نبی کریم علیه الصلوات والسلام باندې باندې پوهه او چې دا جګړه به کیږي یو خو څنګه الله ورته وحی کړی و عائشه باندې ویلې و چې وحی مال شوی دا او ته د جنگ د اسباب ته راوه غشي توري و غیره ابو بکر د عائشه نه پوښتنه وکړه رضی الله تعالی عنها چې رسول الله خو د رومیانو سره جګړه نه کوي د حوازن سره نه کوي دا تاسو ولې تیاروي هیڅ مونږ ویلي د دنیا پوښتنه وکړه چې دا ولې هغه د مکه مشرکانو سره زموږ جګړه راځي بیا هیڅ سره خو د امر مسله ده بس وی راځي نو الله ویلي دي او جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د بنو خزاعه د عملیاتو نه دا خبره معلومه کړه د ابو سفیان دره ته معلومه کړه او هغه شاعر وفات شو ورته خاله راغلی او او د شهدا عند الله نو وخت له شي الله د مکی جاسوسانه او دقیق خلک بده باندې خبر نه کی چې موږ باندې وسینه سپی حمله وکړه الله دا قبول کړي و نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ډیر خیر انسانو د زمګه په سر باندې خیر بهترین عقل من د جنگ په تکتیک باندې د خبره په کولو باندې د قران او سنت په فهم باندې د محمد رسول الله نو خیر انسان نو اغه نشکر وکي طریقې د شی وکړه چې فوج مجاهدون لیولې چې په مدینه کې څومره ګرځي په اړه لارې دې ډټولې معاشره کوي وی ولی وی ایسو کې دي جنا بار لاړ نشي قطعات په دلارو کې تقسیم کړی نظامی لیکن یو اعلان ورته وکړي چې د بار رقم خلک راتله اگر پر دې خو دې جنا ګور یو سړی پر دې مدینه ده چې موږ دراس خور نشي دومره وکړي انسان جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام لکه څنګه چې نبی و دقه شان خلیفہ مو امیر مجاهد او نبی المرحمه او په دې مزمنځ کې چې دا خبره ذکر شروع کړه تقریبا ونیم سره کسان دا برابر شو وزر او پنځه سو دا کسان چې وکړه برابر شول او په دې لار اطراف باندې داخله به تقسیم کړه چې څوک د مکینه هغه خوارزی هغه در داخل شي خو داخلي کسان وګوره بار لاړ نشي پکې به دا وشول چې د مکی ګرځا پیره ګردونه واکې دا څومره اطراف شې دل ایسته هغه را داخله دل په دې ژوندونه کې د محمد رسول الله روح الله ورډننه کې د بنی سلیم د خاندان نه تقریبا زر شا سواران را داخل شو رسول الله به باندې ډېر خوشاله شو او عینه ابن حسن چې ویل چې دا باندې غدفان او مشر او اقه مشر چې په تبوکی تقریبا او تقریبا په خنده کې څلور زره فوجین ورکړي وو او په خیبر کې زر کسان ورکړي وو د شړې وو چې کله به د چا سره اعلان د جنگ کوو د په دې امر باندې بل سره کسان تیار شول بغیر د چون شرانه چې دا جنگ څنګه وکړو ولی وکړو د دې وجه رسول الله ورته هغه وخت کېلو الامر الامر المطاع الاحمق المطاع اقل کما قل چې دا غته بيدري کې دې شي بغیر د شون چرانه دی عین ابن حسن له شوري شرک رسول الله باندې ایمان راوړه وېدو د خپل مخ کې کول ورسه کول چې رېونه مو کړې نه وړه خو نتیجه دا جوړ شو چې ایس ایمان یې پیراوړه رسول الله په دې باندې زیات خوشاله شو دا بشارتونه دی فتوحات دي چې رسول الله ورګې دې شي وی په دې وخت کې اقرا ابن حابس چې هغه باندې تمیم د قوم مشر هغه چې ویل چې رسول الله باندې ایمان راوړا دوی چې بالکل زبم به ایمان راوړم ایمان چې کله راوړو چې مدینه منورې راغی جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په دې وخت کې مجلس کې حاضر نو کور کې ناش چونګې دا اطرافي خلکو د باندو د رسول الله په ادب باندې دومره پوهیم نو څه کول نه خلک و وی ویل یا محمد اخرج لنا یا محمد روزا وی انا شاعر زي شاعر ما زمام مت هم مت هر زمام زم دي
نبی کریم علیہ السلام بده خبره باندې ډیر خپش چې کله بار وروته نور سي ورته ونیول زکه ابتدائی مسلمانو خو د سي ورته ویلې وزاک الله دا چې مدح شي کوي اغاز مونږ الله کوي او د چا بدی شي بیانې اغاز مونږ الله بیانې څه مطلب کدا ټول دنیا راځي مشه چلول کنجو دیو چا بار کې وشه دا ډیر خسړې دیو خسړې دیو خسړې دی خو چې مونږ الله ورته کني ویره دا کیږي نه او کدا ټول جهان راځي مشه دا خبره وږي چې دا پلانټ ډیر بد سړې دیو بد سړې دیو بد سړې دی خو چې مونږ الله ورته کې ویلې بس حق خسړې دی وی ویلې دا مت هو زم چې دا اغاز مونږ رب العالمین دا چې چا مت هو کنه مت هرا او دا چا بدی شي بنګ راغور به بدی را د دې وجه حدیث کې راځي رسول الله فرمایي الله رب العزت شریو بنده سره مینه وکي جبريل لو وجه سره مینه وکي اسمو سره مینه را هغه د اسمان ملائکه لو وي هغه د اسمو ملائکه لو وي حتی په انسانانو کې خور شي دا خبره ته یو سره پیژنې نه نه به سره رشته یو نه به سره ناس او لاړی او صبر سره کې به دا مینه محبت دی هغه وجه سره رسول الله فرمایي عليه الصلاه والسلام وې دا اساسي وجه ده چې د انسان سره زموږ د الله مینه د ذکر خلکو به زړه کې د مینه ور خورا کړه چې موږ دایمه ور پاتې شي او محبت موږ د الله په سم باندې چې قران باندې په تهجد باندې په منځ باندې په ذکر باندې د الله د نومونو سره مختکول د زړه د خپل زړه د الله په وړاندې یو قیدی غولې تړل الله رب العزت د وخت ورکول د الله د اولیاء سره کېنه صلی د محمد رسول الله ته بيدری او د قشن د الله لپاره د خلکو سره ورانه او د خلکو سره جوړه د ټول نعمتونو نسبت رب العالمین لکول په امانت کې خیانت نه کول د وادي په بندي دروغ نه ځان ساتل دعا غوښتل وغیرہ درش اسباب دي چې بدی باندې څنګه د الله مینا شړی سره شروع کیږي بل په کبه کې دا وشو چې یو ناشه واقع پکې رااله دله توجه کوي حاتم ابن ابي بلتعه د یو بدري صحابي دی چې کله دا جرګه رسول الله د ملګرو سره وکړه لزر مجاهدین تیار شول و نیم سره غوث نور بکره داخل شون تقریبا لزر کسان د مکه مشرکان له خط ولې ګره او دا ډېر بهترین صحابي دی بدري دی زمونږ الله ورته ټول ګناهونه معاف کړی دی خدا انسان نکله زلت کیږي زلت دا معنا سپینی جامې او سړی کړی دی او پلار باندې روان دی او غیر اختری د خپل خو دی ایسه په خټو کې را کړی وشي بیس موږ الله دا معاف کړم دی څوک د اعتراض نه شي کولای چې حاتم ابن ابي بلتعه دا خبره ولې کړی دا خو به پلانې شو دا پلانې شو نه رب العالمین دا معاف کړی سورې ممتحه نه کې الله دا خبره ټول ته شي کړی دا دیو خطرې گو خطه بدینت باندې ولې گو چې په دې مګر کې اسما بچین او اسما زنانه وشيږي دا مستقبل قریشو خپل قریشی نه و دا نور مجاهدین چې راغلي وو دغه خرادونه ان تطاتی او چا په بریده او تجاوز زګنو شي کولې کچا بغوتي وراوړل نور قریش تر زمانه ورته شي خبردار شرکه کار دي خو مخه مجاهد سره دي کار دي شغی دي نه وتر دښمن لیکمن نه ولې ده په غر کې ناس دي داغه د خرادان سره داغه د ورور سره د فلاټ سره ګوره کده بوتي ماته کړی کار بری خراب دي او چون کی زه خودشه څوک ونه د دا خط ولې غلو وی ویلې چې دا حاتم ابن ابي بلتعه دا خط دی او دا رسول الله تخوانه اراده پتا شو باندې یو حمله دوتې فوج در روان دي لکه دریا به او یقینا دا خبره رښتیا مو چې دا رسول الله لزر مجاهدین وسم دریا به دا خط شورته ولې غلو یو په کې وجه دا و دوی مو چې علماء دا کړی دا چې زب سر په غوي باندې خپل احسان ثابت کوم نور د محمد رسول الله سره موږ د الله تخوانه کومک راځي کله مکه دا ټول مشکان دې په مقابله کې ودرېږي او مې دا چې دا بناکامي زمنګ الله سره وعده کړی شي اے نبی طالب زغل بدر کوم او طالب فتح در کوم زمو په احسان ثابت شي او امید دار شي داخله قربانی کوم شي مجاهدین یو زرانه شرف نامه باندې وا چې دا د عبدالمطلب د زمانه وین زوا وی ویل سبه طالب دا خط در کوم دا به توی شي خو په دې طریقه باندې چې د مکی په دلاره روانه غلا په بل لاره باندې روان شي به ته فلر به د مکی په دلاره باندې روان شي به ورشل ته جوړ راکا کله روانه شو دی وقت کې رب العالمین جبرئیل له ویل چې محمد رسول الله وه وکا چې سبا د ملګرو کې حاتم ابن ابي بلتعه هغه غره شو کار کړی دی او یو زنانو ده خط ور کړی دی رزت خخ علا خد او پاغیزه کې مجاهدین به شوري کې گرفتاری خط والی جن مکی مشرک خبر نشو رسول الله دا دعا کړی و الله غو دعا قبول کړی و چې الله غو نه خبر و ساته علی ابن ابي طالب زبير ابن عوامه مقداد ابن اسود او دقشن ابو مرثد الغنوي دا څلور قهرمانان د به شوې ګل پاسونه بس سوار شو علي شه په امر کې چې کله کمانډر ورکړ ورته شو ورشي دي چې وسانانه د خطه واله اره اوس د خخ اخر اخر چې کله ورسېدل نو په اغیزه کې د زنانه روانه و د رسول الله معجزه به کدام ثابت شو چې د څومره رښتینی سره دی کځه و درولا ورته ویل چې تاسو سره یو خط دی او حاتم ان نبی بتا چا در کړی دا موږ لراکا سره ورته یاد کې یاد نکي مې ما سره خط نشته وېزه دویم چې خط سره دی راکه علي سي ورته ویلي
وی ما سره نشته خط دې ملګرو ورته ویل چې رښتیا خط و سره نه کنه علي صاحب څه سرزوري کوي دا تاسو څه خبره کوي علي صاحب ملګرو داسې انساجي کوله محمد رسول الله دې خبره وکړي په حقیقت کې به دروغ راځي د دې خبره کې به دروغ وي لیکن رسول الله په خبره کې دروغ نشته د نبی کریم علیه السلام خبره باندې سره د ایمان او یقین لري لکه به تور مثال حدیث کې رسول الله فرمایي چې بیماری د چانه چانه متاد کیږي نه ډیر خلک دا خبره کوي چې دا متاد کیږي زمونږ رسول الله ویل زمونږ په تقا عقیده ده چې د هر قسم مرض والا سړی ولې نه ځان سره کینوا چې کوم شی تعالی الله دې کړی نه خبرې کړي یو سړی ورته خبره وکړه یا رسول الله ویل یو سړی وښتي ویل دا اجرب دی خارکتری دا د نور وکانو جدا ساتم عاش نه چې بده باندې ورګل شي دې کوم خارکونه لګي رسول الله ورته ویل دا ول نشه دا مرض ورکی الله ورکی نو شکل الله تعالی اراده د مرض کړی هغه به تعالی لشيږي یا به تور مثال جناب نبی کریم علیه السلام فرمایي چې په قبر کې عذاب دی نه نه وي ماران دی او دا پختي بری پختي کې دنه کیږي او د شي کیفیت باندې ګرځونه دي کستا عقل منی او کني منی زموږ محمد رسول الله ورته موږ ورته تسلیم یو مؤمنان باید شي عقیده ولري نه رسول الله دا خبره کړی دا علی صاحب ورته شي ایزنا نه قسم په الله چې بربند دې کوم بربند خد سره دې وره امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دا خبر ثابت کړی دی دینه معلومه شو والا چې د کافر زنانه چې هغه جاسوسه هغه بربندول شي مشړي هغه قتل شي دغه دم نه ګوت ورول شي په تور مثال سر وکړه وغیرہ ځکه دا ضرورت دی نو دې زنانه ورته ویل سارا چې د مطلب د سامانو دای وینځه وي مخ واړو زماله مجاهدینو شکل مخ واړو نه سره باندې نه راوي سره شرابي سره خط بیرته سره بلی کوڅې کې ورده نه نه کی به غوښ ورته مخ راوړو موږ له خطر کوي خط ما سره نشه علي چې ورته دا څه خبره کوي خدر نو غواړم چې په هر کیفیت باندې ولې نه وي وکاوڅې شو باندې اخلاص کړې ایسته به خط لیکلو علي بن ابي طالب زبير بن عواب مقدار بن اسود ابو مرثد الغنوي د څلورو مجاهدون چې د خطر واخص سره روان شو د جناب نبی کریم علیه السلام خبر راغله ټول ملګرو په یمن کې ناش سلام ور باندې واشه چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته یا رسول الله ودا خط تاسو کوم شي به موږ تشکیل کړو دار موږ راوړو خط کې چې وکړل دي لیکلو من حاتب ابن ابي بلتعا الى اهل قريش فلان وفلان وفلان دغه شي پروګرام دي حاتم شه مدي مقام کې ناش نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته یا حاتم دا ولي هغه ورته یا رسول الله لا تعجل تدي په ما باندې نه کوي زماره خبر له برک زره وګه دی نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته خبر اوکه پورا وستا سو خاندان نه عقیده کې شرط زمان و غیره که مجاهدین چې دلته راغلي دي کېدو په خاندان مری الته څوک ظلم کوي هغه تر زمانې پښتنه کوي زما بل هیڅ څوک نه و زما سب القریش زما خاندان په غیزه کې ونه ما ودی احسان به د غوښ سره حکم کیدی چې دی احسان د وجه نه دی زما خاندان سره نرمي او غوزه شو کی په دې بنیاد باندې ما دا خط کړی د عثمان په الله باندې قسم چې بل هیڅ بنیاد غره نه و نه مې سمونه فقط کړی نه مې بل خبره کړی نه دا جناب نبی کریم علیه السلام ملګر له مخ را واړو وی ارچ حاتب ابن ابي بلتعار بالکل تاسو له رښتیا خبره وکړه ان رسول الله دا غت تایید او تشریح وکړه چې دا ګوره دروغ نه دی ویلي عمر رضی الله عنه په دې مجلس کې ناشته تیرې راوي سوي دعني يا رسول الله ما پرېد چې دا څه تیرې منافق وو مالت تي وګرځو تل ته سوال واري دي چې رسول الله دا غت زګو کې عمر دا خبره وله وکړه چې دا څه تي وامه یو وجدا دا چې عمر رضی الله عنه په دې وخت کې دا خبره چې رسول الله کوله د سلري ناشته د پیغمبر په خبره باندې کوی نش دمه او علماء دا کړی چې عمر په غوسه باندې راغی او په دې وخت کې دا دماغ نور کار پرې خوړو او د الله لپاره ډېر سخت انسان و دا د دې وجه شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي کله اسلام دین چې د دویم نوم شړې عقل نه غبید عمر والی دومره اوچت انسان په دنیا کې الله د جنت زیره ورکړي د رسول الله دې بلډینګ تشریح کړي وا او دې مناقب ان شاء الله د رسول الله د ابو بکر سیرت نور سره بیانو چې ناشنا مناقب د عمر ابن الخطاب دي دریم او علماء دا ذکر کړي چې دا رسول الله وزیر دي او وزیر ورته دا خبره پیښ کړې پیغمبر لا شي بس گزار ورکول پکار دي نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کړه د عمر رضی الله عنه خبره واورده ورته یا عمر وما یدری ته څه پوې کړې دایو بدری صحابي دی الله ورته ټول ګناهونه بخښلي دي بدری ول الله ته اعلان کړي که تاسو مخکې کوم ګناهونه کړی دي او آینده را قیامت تر مرګ پورې څومره ګناهونه کوي دا ټول تاسو ما معاف کړی دي په پاپا کا عمر عمر رضی الله عنه ته یې څه خوشاله دومره چې ته وژل علماء دی هغه دوه وجه ذکر کړی دي یو وجه دا ذکر کړی دی عمر سے بخفله بدر کې حاضر وای ویل شي الله مستر څومره احسانونه کړی دي چې زمونږ مخ کې ورسره ټوګونه نه دی الله معاف کړه دوی مو وجه دا چې دا خوري وي عزتمن سړی دی او په دې وخت کې ایسه د په مقابل کې مارسې کلمې استعمال کړې الله تعالی بخنه وکړه وی په دې وجه باندې عمر صلی الله علیه وسلم پښاړه جدا کې نشو بعضی خلکو به دې ځنه استدلال کړی وي دینه ګوره دا خبره معلومه شوله چې کله یو سړی به تور مثال یو جاسوس ونی شي
د مجاهدینو او د مسلمانانو هغه وجلې کیږي نه ولی منو وجلې کیږي وی ګور حاتم بن ابي طالب رسول الله معاف کړي او د قشن عمر دې معاف کړي دا قیاس غلط دی چې دې نه څوک اخلي یو وجه علماء دا ذکر کړي دا چې د په باره کې ما عمر رسول الله څخه الفاظ استعمال کړي وو دوی موجه دا چې د دې انسان شغل نه وو او د دې مرافقانو جواسیسو چې دغه بینیم دې شغل ویل کار دی دریم دا غیر مسلم دا مجاهدین نو وجلی شو نه اوربنده طاقت لري خو لیکن چې وجنی دې خلکو وجنه اطلاع ورته ورکی څنګه راګیش او پاګه دغه کټو به شهیدان کړش او هغه باندې لاندې کړش نو دا استدلال کول دې نه غلط استدلال نه ناروا د دې وجنه سورې مم تهنه کې الله رب عزت ادا بیان کړی تاسو ګره جهاد کړی دی او الله تعالی زب سره وتی تاسو دا خبره کوي د کافرانو سره او دوی رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا بچو دا اولاد به تاسو ګره ایس پیدا درنه کی او تاسو ابراهيم عليه السلام ته بيداري وکي ابراهيم عليه السلام د خپل پلان سره غوړانه کړي و صرف یو خبره کې چې هغه ورته ویلي و زه به ستاره لپاره بکنه غواړم بکنه بغواړم نه دا ټول ادب او دا ټول تربيته ورته ورکي شپږه مې په کتاب او شوه چې جناب نبی کریم عليه السلام یو سړی ویلي ګل سړی د ازم چې پاګه کې مجاهدینو باندې هغه ګډبا سلام واچو دی خلکو دا محسوس کړل چې لکه تا خو اسی د ډار د وژنې په معنی سلام واچو لېسي قتل کې چې قتل کې رسول الله اتلا او شوه چې دوی خود شي کارو کې هغه څه خپش دی هغه قومندان د پیغمبر علیه السلام سره په سفر کې مخامخ شو وستا ملګری زموږ ملګری وژل د دغه مسلمانو نبی کریم علیه السلام ورته دی درکو 50 سخان بوستر کو 50 شکل مدینه منورې لاله وینا موږ له خپل مجاهد راکو چې موږ یو ژوند لکه څنګه چې ساسو زنانا دی هغه ژوند زموږ په دې بچی باندې خښې د دغه شانس موږ زنانو ژوند ساسو بری بچی باندې خو اقرب ابن حبیب ورته ویل چپ شه قسم بالله چې اوس مې اوی 50 کسان باندې تمیم نراو وسه ټول به دروغ وایي تاسو دې کس بار کې چې یو مونږ هم نه دی کړی نبی په تاسو دا ارزه حاضر شي ودا خبره شکل اقرا ابن حبیب سره دا وکړنو عیسی خلک وایي درې دا دی تر کې غره کوي وند نبی کریم علیه الصلاه والسلام کې ارته دشي معلومه شو چې دا تنظیم او دا مجاهدین 15 ډلې کړې میمنه او میسره ورستا او مخ کې طرف او منسک او په ارقم باندې چې دا جوهنه قبيله دا موجنه قبيله دا بنو اسم قبيله دا بنو سليم دي دا بنو غطفان دي په ارقم باندې خپل امیر قومندان کې دا ولي تاسو لري خبره توجه کوي د محمد رسول الله کې ارتیا دا و چې داخله پر دې خبره به مني یا بینه مني لیکن ارسل د خپل قومندان خبره مني وېده شو ورته کله کړه او تشکیل ورکي ابو رحم الغفاري بنو باندې ملګری او شاګر رسول الله په مسجد نبوي کې خپل ځمانه امیر مقرر کړ چمن جهاد او سنگر لزو زمون په ځمانه وته د امیر مقرر شي دي خلکو دا فیصله وته کوي چې صحیح ده بل سم در رمضان باندې وتی و ول سم باندې بيد مکی دا جګړه شوی ده وکله چې قدید الاخله ورشه د جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام په دې وخت کې روزه ما تکړه زګر روزنی وری وا دلیل په دې باندې چې په سفر کې مجاهدونو مسلمانانو له روزنی ول او ما تول دا دواړه جواز لري لیکن وان تصوم خير لكم رب العالمين فرمایي کو روزه مونږ ولا دا تاسو له بهتره ده چروجه کله ما تکړه مر زهران الاخره چې کله لاړو نه عباس یې راغی عباس د مخکې اسلام راوړیو او د اسلام په طرف باندې ډیر مایلو خو پی کدا و چې هجرت نه وکړي د خپل اهل عیال سره روان رسول الله چې ول دلګ وېدا څوک دی ودا عباس یې څنګه اراده لري وی ایمان کار کومه ایمان چې کله لاړو نبی کریم علیه السلام ورته وځي موږ سره بیرته ځو بیرته روان کې په خپل طرف اذن دا خبره معلومه شولا چې کله یو سړی ایمان او اسلام نړو بس متصل څنګه په طرف باندې روان اول پکار دی اقرا ابن حابس او عین ابن حسن او دغه شان عباس یې دوی چې څنګه ایمان کاره کې د شي ونی ویل چې هغه وره بدا مدینه له بوزو د دوی وخت تربیت کو دی غینه بورس به راولو بلکې ایمان رړو له متصل روان اول ابو ار اخر شکر رسول الله ورشدو مجاهدین او شرد له سره فوجین چې په یو طرف باندې خالد بن ولید امر مقرر کړی دی او په بل طرف باندې زبیر ابن عوام او باج نور ملګری نو په دې ځکه د وکاسان در رسول الله مخه راړاله یو ابو سفیان ابن الحارث ابن عبد المطلب د نبی کریم علیه الصلاه والسلام د کاکا یو بچی او بل شو عبد الله ابن ابي اميه چې دا رسول الله تر اوسه مونږ کې شراتلو دا دوړ چې رسول الله مخه راړاله مخه ته واړو به ورته مخه راړاله به مقصد دا و چې ابدوی سره بیعت نه کوم چې ایمان دوی راوړي دا هغه انسان و چې رسول الله سخت کنځلې کولې د مکه په دور کې سخت معذب کړو خپه کړو نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله د خپل نظر باندې وکړ څنګه باندې ور پری وته نو ډیر خپه شو مقصد دا چې دی خلکو سره زنه بیعت کوم او نو سره زنه مخامخ کوم او مسلمي ورته ویل یا رسول الله وی ته لکه چې بری خپل ترجو باندې ودا قشم باندې ترجو باندې د جنت پرزونه لري جهنم له بوزي هغه اراده لري ایمان لري بیعت سره وکړي ایمان راوړي دا علي شه قال ابو سفيان دي ورا له ابو سفيان ابن الحارث ابن عبد المطلب او عبد الله ابن ابي اميه
چې رسول الله خو زمونږ نه مخ اړوي دشي وکي چې د رسول الله مخ راته شو دا خبره ورته وکا چې د یوسف علی السلام دورونو غندې یا رسول الله مونږ تاسو لري تیرې کمی چې ته کړې لري ته چې څنګه سره کې مونږ هغه تیار یو ودا خبره چې کله ورته وکړه علی صاحب ورته پیغمبر علیه السلام دې رحم دل انسان دی جناب نبی کریم علیه السلام لوی ویل چې رسول الله مونږ ته ډیر پاسه کړې تعالی مو کنځلي کړې لري تم یک تنهایی دی مکینه استلی ستا په دې سر باندې مونږ د لوري خو دلی و تم والي سره ملګری مونږ تعجب کړې لري چنن تم سره څه کوي عام سره وکا رسول الله چې کله دا خبره واورې دي نو ورته ویل چې الله تطریب علیکم اليوم نن تاسو ملامت نه ماده الله لپاره معاف کړی ودا خبره چې کله ورته وکړه نو هغه په شړا شو خوشاله نه ایمان راوړو ودق ابو سفیان ابن الحارث ابن عبد المطلب ودا دومره حیاناک انسان چې تر مرګ پوری رسول الله خپل سترګې ورپورته کړې نه وي حیا په ورته دې شوي سره موږ څه تکالیف کړی و چې رسول الله مجلس کې مناسبه ده خپل سر به شکایت کړی و مگر چې کله جناب نبی کریم علیه السلام وفات شو دا غنه ورسې به رسول الله د مخ وکړو یو قسم په الله مال حیا راځي چې د سره موږ څه کړی دا اوس دا موږ سره څه کوي او د دې وجه رسول الله چې کله زده انابت او مینه محبت وکړه وی ویلې وېزما حمزه کاکا چې کله شهید شو او مې دار چې دغه برکت بالله بده کې اچ کله چې دا وفات کېدو بچنه وشړل دری خپل بچنه نه دا تسلیم کړي چې ایزما بچنه وشړې ما قسم په الله چې کله ما اسلام راوړې دا کنه را پدې خو مې یو ګناه نه دا کړی اسلام چې کله ما راوړو پر رسول الله باندې مې ایمان راوړو او په اسلام کې ور داخل شو مر زری پاندازه باندې ګناه نه دا کړی تاسو ولې ما باندې خپه کیږي الله ما ډارې جنت لبوزي او هنن کې دا حق انسانو چکره دا ملګری تین پترک باندې شو میدان لکته شو د محمد رسول الله د وکی یا د کشری دا ختام او دا مهار نیول او به شیرونه ویلې یو رسم مسله به دا وشو نشنا چکره دا مسله به راله جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام ملګری لوی مجاهدون الله وی ورونه بلکې اوس وختل پرش داخله خبر شي لزر مجاهدون ورونه بلکې لزر داسې په خپل باندې کې شعر مجاهد ور بلکې دا به څومره مجاهدین و او څومره رڼاګانې به پدې ګرچا پیر نه ګردو نه واکي چې دا ورول کړه بل شول نو پدې وخت کې په کافرانو باندې روب راغی غوي درې جاسوسان را لګیلی و یو ابو سفیان ابن حرب چې دا رسول الله سخ مخالف و دویم حکیم ابن حزام چې دا د خدیجه کبرا د ترور زوی و او رسې به ایمان امر راوړلې یو سره شل کاله ژوند او شپته کاله په کوپر کې او شپته کاله په اسلام دریم بودل ابن زرقا ودا جاسوسان د حالات معلومو نو عباس رضی الله عنه او اخو ایمان مخ کرا وړو د دې مر زهران علاقه کې وې د جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام د قچره باندې سور شو او په منډه باندې تیز لاړو د خلکو مخه لا شله کدي چې څوک دی اې دې خلکو خبرې چې واره ورته وی ویلې ال کتاب سفیانی هغه ورته انت ابو الفضل وی تاب الفضل هغه وی او یو بل سره نشي چې په صورت حال دی وی قسم په الله چې ایمان راوړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم مجاهدین راغلي دي صاحب خو پرې دا او مخکې د دینه چې د مجاهدونو د تور صبر سر باندې را پریوځي بلې سر باندې ایمان راوړا ویخه ایمان راوړم وی او حکیم ابن حزام او د قشان بدل ابن زرقا وته کده مکیلا د ایمان د ویزه ایمان راوړم خو څه چلو کوم ویسما سر صبر قشره باندې کیلا چې بلې قشره باندې کینې چې کله راتلو دي سلا څوکیدارا مقرر ودی دي څوکیدارا نو مشر چې سیدنا و امام عمر بن خطاب دا کوم انده غلب الناس کې ور کړی و اول پوښتې ولا چې پښتنه وکړي څوک دی وی عباس به ویلا کچر چر وی رسول الله وی زید دیمه پوښتل چې لاله ویلا کچو دی وی عباس به ویلا کچر چر وی رسول الله هرګه وی زید مخلا دریم پوښتم دا مسله وکړه پوښ عمر صاحب مر خبر شو ویلا کچو دی وی ابو سفیان ابن حرب هغه دو عباس به جوړ سنا شو په من دمانه بس راغی تیر رواقه سو راکته کې سر دی سړي لو واه دا خدای الله دشمن دی مخ کې دینه چې موږ دل امن کو دا سر ورته وال پکار دی خو په دې وخت کې خبرې کچره باندې عباس ابن اسد له لغت ورکړه په تدې باندې په منډه باندې لاړو د محمد رسول الله خیمه له ورغه چې خیمه له ورغه زل ورده نه کې ورده نه غشلې خیمه له رسول الله ویل یا رسول الله دا سړی اوس وژني او دله ما امان ورکړې ری عمر رضی الله عنه کله راغې و سړی را بار ابو بکر له پرې دې نه اوس وژنم جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته خیر دې سبب پر مهلت دې سړی ورکه عمره دغه نه راپدې خو به چې څو سره کوي هغه سره وکړي کایمان رانه ورو نو په دې وخت کې ابو بکر عباس صاحب د غیرت یو خبر عمر رضی الله عنه وکړه وی تاسو کړی چې ګرم ګرم را دانګې چې داس مار ترس ویل سمو خاندان دی کدا چرته بنی عدی نو وستر خاندان نو قسم په الله چې به بری د حفاظت تا کولې دا اوس موږ تر زمونه کې نو ځکه به سر سر روانې عمر رضی الله عنه ورته ویل چې یا عباس زماره په الله باندې قسمی چې زه ستا په ایمان راوړل باندې دومره خوشاله یم چې زما پلار ایمان راوړی او پاتې دومره خوشاله شوی نم لکه ستا په ایمان باندې ځکه دا ستا ایمان چې دا رسول الله مطلب وو
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام باندې باندې خوشاله کیدو زکه دا خو کاکا او پیغمبر علیہ السلام عمر رضی الله عنه په اسمان نه سو عثمان چې کله به عباس په یوځه کې نه سو نیسه برکت شو رسول الله د کرام د وجنه زد الله د وجنه د بشي ما تور راخصه د قسم په الله په دې وجه نه مرغله چې دا ساق قوم نه د اسما قوم نه دي عمر رضی الله عنه مر غیرت یو چې شپه کله تیر شو نو سبا جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام زغلی ویلې ابو سفیان ابن حرب لا وې د توحید په اړه کې څه وایي توحید حق دی کنه دی اگر ته بالکل توحید حق ده کچرت د اشتر کی گټه ونه سمو معبودانو به موږ له سنجات را کړی وي وېسما بارک سو جزد الله نبی مو کنه ما یاره وېستا بارک می د اصل شنه تسلیم وي اگر کته ډیر عزت من سړی ډیر صبر ناک سړی او ډیر سله رحمی قطه کو یو ځای کون کې سړی خوستا مبارک اس بار اصل د شنه منی شته د الله نبی پیغمبر علیه السلام ورته ایل سمونه وي چې کله تلالو سختي ور سره نه کړو عباس به دوی ظالمانه ایمان راوړ ایمان توحید اومن الوز رسول الله رسالته من قسم فالله چې دا توره دی وره بر سر باندې اخلاصي ها ویم د سره وی وی اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله زګوی ورکوم بدی خبر مانی چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی او د قشر حقدار د بندګي واسه رب العالمین دی بل هیڅ څوک نه دی چې دا خبره کړې ایمان کړه داخل شو عباس رسول الله ویل چې یا رسول الله دا ابو سفیان چې لوی دار شي فخر او مشری له خوخ غني سه امتیازی شکل دلا ورکا ویسر د پکور کی چار سو ور داخل شو غلا امن دی دورتو بیس مارا کور کوډیر وړو کیری ویسر سو شپ مسجد حرم کی داخل شو غلا امن دی وی هغه کوډیر وړو کیری وی چار سو رسول الله فرمای پکور کی ور داخل شو زام دروازه را بند نکړه بس دلا امن دی څومره بهترین اخلاق د جناب نبی کریم علیه السلام اخلاق او قتل ودا اعلان شکل وکي نو په دې وخت کې رسول الله تغلي ویل عباس لا ودا ابو سفيان ابن حرب نه دی وی او ودا په پلاني غر باندې کې نه و وی سيدا هغه ته مخ روان ابو سفيان ابن حرب چې کله غزل ورغه کندولا نو عباس په आवाज وکړ يا ابو سفيان قف ودرګه وی هغه چې ودرې دی څه وای ابن هاشم اوس به و ما وښنه مال خو ممن راکي وی دلته ودرګه در رسول الله تکتیک لګورا مجاهدين او دغه زور کله کله دشمن لکه دل پکار دي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وقتی بولے گلا مخکی عباس ابن ناسی ابو حرب ابو سفیان ابن حرب بدی جے کہ ناسی د بنی سلیم وقتی بل اڑ مخیر تیر شو غٹل پاس نو مانی سوار و ویل کہ دات سوگری وی کتیبت بنی سلیم ارے وی دوسرا ہمون سنی دکڑی دات سنگ راغلی بل کتی بل اڑ وی دات سوندی وی دا مسینا وی دوسرا ہمون سنی دکڑی بل قبل اڑ وی دات سوندی وی دا جو ہے نا وی دوسرا ہمون سنی دکڑی بل قبل الا ودا کدا سوی دی ودا منی اسلام وی دو سره من سن دی کڑی بل کتی بل الا ودا سوی دی ودا بنو غطفان وی دو سره من سن دی کڑی رسول الله په کتیبه کې و کتیبه الخضراء حدیث کې راځي اغه کتیبه اغه د سر مجاهدونو چې تک شنه واپ دی اصله هو باندې دومره آباد و چې د هر مجاهد سره داتو سره کې کار نور ایس نه کاری دو دومره سی هو باندې آباد وی نیزی وی او صغری وی او توری وی یعنی مجاهد کله دې شکل جوړول صرف داستر کې کاری چې بده کې نشه راتیرې ده ودا څو دي وی هذه کتیبه محمد صلی الله علیه وسلم وی دې کې محمد رسول الله را روان دي رسول الله په دې منځ کې را روان ګور چې بیرته انصار مجاهدین و سعد بن عباده سره جندوا هغه مخې را روانو ورته ویل یا عباس سره دې وراره حکومت خو ډیر پراخه شو ډیر غټ بچانه شو دا موږ واج شړلې او به تاسو کې څومره فوج ور سره دې څومره مجاهدین هغه ورته وی ناشنا شړیا دا بادشاہی نه دا نبوت ته نبوت و اذن نام خکې دې شوی بنو نو په دې مقام کې ورته ویلې عباس یې ورته ویل چې لار شه ابو سفیان لا او دې خلکو له اعلان وکړي خپل خاندان لري چې انت ور ورته یا معاشر قریش قریش ټول لازم وېش ته کول څه خبره کوي لزر فوجین وی رسول الله سره غلي مجاهدین جګړه کول نه شي خودوم را خبره چې ګوره تسلیمي ورکړي نو هند په دې کې ولاړو دا ابو سفیان خزا ورته بیا ست طلع دیر ناشنا جاسوس تم لے گلے اللہ رے برباد نہ کا تم دا خبر من لراوڑا فوج دی وری دی خپل کسان لګور سن نه وکړي کیندو مر غیرت پکې و جاهلم و وی قط از من دی خاون خبره ونه مانی دا سور ککې دا پلن پیړ بدن دی دا نری نری پونډي جګړه کوم دی رسول الله سره یا بو وشو یا بو مور ونه قتل کیغو دی ورته ویل دی ابو سفیان ابن حربا وی اس مار کج خبره مو منی قسم په الله شو ډیر سوال فوج راغلی دی وی اخر سوی ویلی وی څوک چې زما په کور کې داخل شي غیله امن دی وی دا خو ډیر کم دی وی چې مسجد حرام کې داخل شي غیله امن دی وی دا خو کم دی وی ارسل چې په خپل کور کې کینه سو غیله امن دی وی هاذا اوسع رسول الله ډیر پر اخیمن سره کړی دا نو په دې مقام کې وی دا بیرغ در رسول الله شو دا د سعد بن عباده سره شو د خزرج قبیله مشرو او په دې لاره باندې تیر دن ناس په استر کې ابو سفیان ابو سفیان بن حرب او پریوتی ورته وی ویل چې ابو سفیان الیوم یوم الملحمه
نن د جنگ ورځ ده، نن د قریشو د بې عزتۍ ورځ ده، نن یې سره معلوموو. لس زره مجاهدین موږ راوستلي، تاسو زموږ سره ځای په ځای باندې جګړې کوو، خو نن تاسو دلته ګورئ چې ټول تاسو ونه وژنو پرېږدو. نه چې دا خبره کله سعد بن عباده وکړه، جناب نبی کریم علیه السلام نه چا اطلاع وکړه، ته خبر نه وې نه یا رسول الله، داسې خبره ده وکړه. عبدالرحمن بن عوف پسې راغی، عثمان بن عفان وې دا سعد بن عباده ګوره ډېر تېز سړی، داسې نه چې هلکه داسې نه ده، ایده چې انسازي وکړي جنګ جوړ نه کړي. او زموږ سره لس زره مجاهدین راغلي، که په یوځای کې شروع وشه دا به څوک را کنټرولوي؟ نبی کریم علیہ السلام دومره وکیار سړی و، د هغه نه جنډه واخیسته، وې دا جنډه راکړه، ایده بچی لې ورکړه قیس ابن سعد لا، ځکه جنډه چې چا په لاس کې و د هغه به ډېر عزت و. داسې ونه کړه چې ایدنه والیم بل چاله ورکړم، ځکه دا خو ایده بې عزتي ده. ایدنه یې واخیسته، ایده بچی لې ورکړه. نو بچی لې ورکول او دله ورکول دواړه یو شی دي، عزت یې په خپل ځای باندې پاتې شو. وی ویلې وې نن ورځ ورځ د امن د رسول الله فرمایي، نن ورځ ورځ د کعبې د عزت تر کعبې له د عزت څادر وراغوندو، او نن د قریشو د عزت ورځ د وجه ده چې قریش ایمان راوړي، اسلام راوړي، خو اعلان یې وکړي څو کسان وژنئ. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ورته وویلې، وی اگر کر کعبې د دې استر پورې ختم پرې نه دی، یو پکې اکرمه قتل کړي، یو پکې عبدالله ابن ابي سرح د رسول الله کاتب او اخر کې مرتد شو، بل حبار ابن اسود دا پکې وژنئ، څلورم ابن احتل پکې وژنئ، پنځم سارا پکې وژنئ چې د عبدالمطلب د زامن وینځوا، شپږم هند پکې وژنئ، و مرتوی دی ابن اختر دو وینځي دا پکې وژنئ. چې کله اوی جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام زی تیوال اخیره ورغی، خپل فوج څلور تقسیمه کې، میمنا، میسرا، قدامه، مخ کې ورسته، اسی طرف او چپ طرف، دا څلور تشکیلات چې کړه را روان چر سم ورځ باندې، انشاء الله کچیر ته ژوندیو بیا د رسول الله د لزر مجاهدین سره داخله دل مکیلا، څنګه داخل شو، په کم کیفیت داخل شو، په مکه کې کم اعمال وکړه، او څوره چې په مکه کې پاتې کړی دي، هغه به انشاء الله به وي رب العالمین د محمد رسول الله تعالی دریم او تاسو سره نصیب کی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا رحمن.